چیف جسټس عمر عطا بندیال ویلي چې لس نه 15 زره پورې خلک جمع کېدو او تنقید کولو سره به موږ فیصلې نه ورکو. دا ریمارکس چیف جسټس عمر عطا بندیال د دریشتم اے د تشریح د صدارتي ریفرنس د سماعت په موقع کړي دي. د چیف جسټس په مشرۍ کې 15 تنی بینچ د دریشتم د 3/5 تشریح د صدارتي ریفرنس کې سماعت وکړو. په دې موقع چیف جسټس ویل چې عدالت خپل آئینی کار کول پکار دي چې قومي لیډران د عدالتي فیصلو دفاع وکړي. په آئینی تحفظات ورته رد بدې ویل کېږي، ولې دوی به خپل ذمهواري ترسره کوي.